بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګران کتونکو، هر کله او په خیر علي درته وایو جی. او څنګه تاسو معلومه ده 2013 کال په ختمېدو دی او 2014 کال را روان دی، بلکې څه لمحې پکې دي. نو تاسو ته معلومه ده چې شمال ریډیو د ټولو پروګرامونو یو جایزه رپورټ پیش کوي، او محفل پروګرام کې یوازې شاه خالد نه، رپ الله صاحب او جاوید عادل صاحب او دغشان جواد ماندل صاحب هم بدی پروگرام حصہ دا د شمال محفل پروگرام. او محفل پروگرام کې په شعر او شاعری باندې خبرې کیږي، کم چې انتخاب غزلی او دغشان لطیفه متلونه په ټولو باندې منګه غږیږو، د گپ شپ خبرې پکې هم کیږي. او دغشان ستاسو کالز هم درې پروګرام میسوي، میسجونه پکې هم شاملو. نو راځم چې تاسو ته سنمونې پیش کوم د دې پروګرامونو حوالې سره. په دې کې منګه شعر او شاعري هم کو، نو څو کلیپونه تاسو ته دراورو ما چې کوم کې شعر او شاعري شوې ده، بیا راځو خبرې کوو. او وای کنه چې ښکاری چې زوانی لاړه بوډا شوما، ښکاری چې زوانی لاړه بوډا شول او نرم خوراک سخرا باندې ولګي. ښکاری چې زوانی لاړه بوډا شول او نرم خوراک سخرا باندې ولګي، او ځان باندې چې ډېره خواري وکړم، ځان باندې چې ډېره خواري وکړم، ښکلی شم خو اخرا باندې ولګي. راشه کنه زړه ته عیسی نه رسی، راشه کنه زړه ته عیسی نه رسی، ګوره دا سړی تر سبا نه رسی. لویه نړۍ ټوله تقسیم شوې ده، لویه نړۍ ټوله تقسیم شوې ده، نوره پکې برخه د چا نه رسی. ژوند رانه بې حده پورته شوی دی، قد ورته سوده زمانه رسی. او یا دل صاحب چې نر نر غږیږا، غر غر غږیږا، نر نر غږیږا، غر غر غږیږا، تورې تیارې ته نمر نمر غږیږا، او سپین زر څوک څه کوي، سره زر غږیږا، سپین زر څوک څه کوي، سره زر غږیږا، او روغ روغ دی وجنی شر شر غږیږا، او ټیټ چاته نشي لوړ سر غږیږا، او درد مند مومنده هر در غږیږا. واکدار غږیږا، پلار غږیږا، واکدار غږیږا، پلار غږیږا، دا چا بدرنګ تلی کار غږیږا، وران دی ګودر شو چینار غږیږا، لار اوږده ده پلار غږیږا، لاش می پیدا شو اخبار غږیږا، په چا پسې شوی بیمار غږیږا، زه در لرالم یار غږیږا، په مړو مړ شوی خونکار غږیږا، دل در تناست فنکار غږیږا. خجی دا خو هغه کلیپونه چې په کم کې منګه انتخاب شوی غزلونه تاسو ته راوړولی دي. د دې سره په دې کې کالز هم زره هم راځي، او په دې کې نامور چې کوم شخصیات دي، شاعران حضرات دي، هغو مونږ ته د ټلیفون په ذریعه باندې راغلي دي او مونږ ته خپل غزلونه ویلي دي. لکه مثال په طور باندې زینت الرحمان ناجس صاحب، ودان عثمان خیل، شاهد علي شاهد، محمد خان باجوڑے، دغه شانتا بچا زاده حیران صاحب. لکه کوزوس نمونه اخلم، نو دا ټایم به ډیر زیات واخلی، خو بلا شاعران راځي زمونږ سره په دې کې خپل انتخاب شوی غزلونه مونږ ته هم وای. یو سو کلیپونه درته زخیما تاسو مونږ سره اوس. او بالکل یې شمال ریډیو اورېده، او تاسو چې کوم د پروګرام هغه فارمیټ او کوم ترتیب اورې، ښکلی یو خاموش انداز، یو موسیقار غږ ستاسو نوم ګانې چې لم درسره خپل غږ شریک کړم. زه به دا چې ستاسو چې کوم پروګرام دی، نو ما ته خو زه یم چې د شعر توهین نه کوم، تاسو اورې ښه پروګرام دی، زما د شعر وکیس معنی هم نه دی، خو په هر حال چې
تلفون میکنه کنه باجا ورد ملګرو سره خپلواک شریکو او نو ضرور وخت پنځه یک نو تلفون تراځي خو شیرنه به تو وایم چې په بیل بیل نظری کې به پاور خپکیده په بیل بیل نظری کې به پاور خپکیده ضرور په بیلې دو او چې کله به ما هم کو صفت د نورو ژبو چې کله به ما هم کو صفت د نورو ژبو زمانه به پرې خبره مور خپکیده شاهدین شاهد صاحب ستړي مشي ډیر مننه الله خوشاله کړه څنګه دې تاسو خیر خیر خري الحمدلله بالکل خیر دی او شاهدین شاهد صاحب څنګه دی ډیر مننه شاهد صاحب تاسو ته هر کلیم وایو د کم غزل بر سره وای تاسو خدا سیدی چې هر یو غزل انتخاب دی ور یو غزل دا سیدی چې مونږ خپل پروګرامونو کې دا سی وی چې هر یو پروګرام کې مونږ دوه غزل درې غزل یو پروګرام یو غزل خو په هر یو پروګرام کې وینو تاسو بر سره په خپل باندې د خپل غزل کم انتخاب را سره وای غزل مطلب چې او بزور نه هنر نه ما خو ستاسو صبر حد معلومولو ما خو نوی چې خفګان دی رانه
انتظار یم چا ته وی د ودان په انتظار یم او د تیر شوی وخت په شان تیر راشي خوشاله اوسئ مننه بیا سلامونه ډیره مننه ودان صاحب خوشاله اوسئ ودان عثمان خیل او ډیره خ شاعر دی خج دا خو هغه ځوانان و هغه نامور شاعران چې کوم مونږ ته د ټلیفون په ذریعه باندې خپل کلامونه ویلي دي د دې سره زموږ چې کوم کالرز دي کالران خو زمونږ ډیر زیات دی او کوم مونږ د هر یو کالر هغه کلیپونه راخلو نو بیا زمونږ سره دا ټایم دومره نه ډیر زیات کم ټایم وي نو مونږ یو کلیپ نیم راغستی دی تاسو ته چې په دې کې کالرز هم راځي او خپلې خوندورې خبرې او دغه شان ته کلامونه ټپې مونږ ته هم وایي نو دغه یو کلیپ واورئ پتار در واجی تڑ لیا ماں پتا مزیرد مرگو شاخ وشنو چتو رنج دپ مخجول کلی قطار نام کوخ دے مزل پیز ٹوٹی کھنو بے خوند یار چ پتا مین دام او پر دے وطن دے ماس خوتن دے ماس خوتن دے نو او د پر هرونو نسندري جوړوم ما واه خدي دا خو د کالرز چې کوم کلیپس تاسو اوریدل دي سره سره په دې پروګرام کې مونږه متل هم وایو او متل صرف دا ډایرک متل تاسو نه وایو چې کوم وضاحت وي دغه متل په شابه چې کوم قصه وي هغه درته هم مونږ وایو متلونه ډیر شوي په دې پروګرام کې خو څه متلونه داسې دي چې هغه ډیر زیات اوږده دي که نه لس منټه او پنځلس منټه په هغه باندې وضاحت شوی دی نو مونږ ته داسې ورکوټه شان متل راغستی دی دغه متل واورئ بیا راځو نو ما متل انتخاب کړی دی عادل صاحب او ربولا صاحب یو متل ډیر زیات مشهور دی وایي ژرنده که د پلار ده خو په واره ده دغه متل انتخاب مې کړی ده پخوا زمانې باندې به دا اوسنی چې کوم بجلۍ والا ژرندې دي که نه په بجلۍ باندې چلېږي دا به نه وي دې ته خو ژرنده نه وایي دې ته رغه وایي دا ماشین وایي که نه ډیجیټل او پخوا به دا ژرندې به وایي په اوبو باندې به چلېدلې او بالکل نو هر علاقه کې به ژرنده هم نه وه یو نیم کلي کې وه چې چېرته به اوبه ډېرې زیاتې وي بالکل نو یو کلي کې ژرنده وه یو سړی لاړو پیټه یې ویوړو او په خپل نمبر ته انتظار وو که نه ژرندګړي په وار نمبر ورکاوه چې ستا دا نمبر شو دویم نمبر درېیم نمبر که نه شپې به پکې هم خلکو کولې نو سړی ناست دی او بس د خپل نمبر انتظار کیاو په دې کې یو بل سړی رالی نوی سړی رالی او بس هغه چې څنګه راورسېدو په دې کې کوشش دا کاوه چې زما دا پیټې مخکې شي نو په دې کې وتلې مخکې چې کوم سړی راغلی هغو ته وویل چې ګوره زه مخکې راغلی یم او زما نمبر دی نو زما پیټې به وړه کېږي بیا به وروسته ستا وړه کېږي خو په دې کې هغه سړی دا خبره نه اورېدله ځوان هلک نو خپل لګی کاوه چېر نه وایي زما دا پیټې به وړه کېږي بیا به ستا نه وروسته وړه کوي بل کې دا خبره روانه وه نو هغه ورته وویل چې لکه زه مخکې راغلیم ستا نه به ولې مخکې اوس به ولې مخکې شي که نه هغه ورته وویل چې ګوره دا ژرنده چې چا ده دا زما پلار دی دا زما د پلار ژرنده ده نو دا به ځکه به زما دا مخکې کېږي نو په دې ټایم کې دغه سړي و تر خوی نه خبر راوخته وایي ژرنده که د پلار ده په وار ده نو د هغه نه بعد به دا متل ډېر زیات مشهور شو او خلکو به ویلو لکه دا په داسې ټایم کې ویلی کېږي چېره په یو ځای کې سړی ناجیزه کوي که نه نو خلک دا متل استعمالوي وغیرهپه دې پسې یو ټپه مشهوره ده ټپه او وایي چې هر څه په صبر او په وار شي هر څه په صبر او په وار شي او وار پکې نیسه که د ژرنده د پلار ده نه دا پسې یو ټپه هم راپه یاد شو
خاجي داغا تاسو متل کلپ پاوري رو دي سرا پدي پروگرام کې ټوکي ټقال هم شوې دي لطيفي پکې هم شوې دي نو سو کلپونه تاسو ته د ټوکي ټقال یا د غپ شپ هم دراو پدي بازارونو کې دا ګلاس په زنجیر باندې تړلې وي ګان واه په ګلاس باندې لیکلو چې غلطا سو په زنجیرونو زه تړلې سزا ماته ملي او ګان خاجی دغه کلیپونه تاسو واوریدل شمال محفل پروگرام اسی هو په محفل پروگرام کومنګ خبرې اترې کو یاد د ټول کال د پروگرامونو منګ تاسو جایزه وړاندې کو نو دا خو ناممکنه به ورته زوی مزه کچی د ټول کال پروگرامونه بهرحال یو څه کلیپس تاسو ته منګ واوریدل چې په دې پروگرام کې صحیح د غپ شپ خبرې بکی متلونه شعرونه غشان لطیفې او چې کوم نامور شاعران دی هغه پکې هم راځي خپل کلامونه منګ ته وای نو محفل پروگرام جائزہ او پدی پروگرام کې څنګه تاسو ما ول ویل نو یوازې زی پکې نه یم پدی پروگرام کې شاه خالد رپی الله صاحب او جاوید عادل صاحب او جواد ماندل صاحب هم دې پروگرام قربانه دي نو ډیر ځته ما نو مونږه سلور وانه ترکه اجازه خاص په خوره زله همان